سلامونه د سبا نیوز ګرانو لیدونکو د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلی. له پاکستان وروسته د ایران ملي سرود ته د طالب استازي نه درېدو نیوکې راپورته کړي دي. د ایران بهرنیو چارو وزارت له هغې وروسته تهران کې د طالبانو حکومت تر کنټرول لاندې د افغان سفارت سرپرست ایسار کړی دی چې د طالبانو یو استازي تهران کې په یو کنفرانس کې د ایران ملي سرود ته د غږېدو پر مهال نه ده درېدلی. د طالبانو حکومت د حج او اوقافو وزارت مرستیال عبدالرحمن منصور د وژې پر 29مه د اسلامي یووالي کنفرانس کې د ګډون لپاره تهران ته تللی و. هغه وروسته په یو ویډیو کلیپ کې د ایران له خلکو بخښنه غوښتلې ده. د ملي سرود د غږېدو پر مهال یې ودرېدلی نه دی. د ایران رسنیو ویلي دي چې دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت کې د سویلي اسیا د دویمې ادارې رئیس د ډیپلوماټیک عرف خلاف د دغه اقدام غندلی ده او ترڅنګ یې په دې تړاو د ایران اسلامي جمهوریت سخت اعتراض اعلان کړی دی. د مهر خبري اژانس رپورټ کې راغلی دی چې د افغانستان سفارت سرپرست د ایران اسلامي جمهوریت ته د خپل هیواد په ځانګړي درناوي په ټینګار سره دا یو شخصي عمل بللی دی چې په هیڅ ډول یې د هیواد نظر منعکسوي. د یادونې ده چې افغانستان لپاره د ایران ځانګړي استازي د طالبانو حکومت د حج او اوقافو وزارت د مرستیال په دغه چلند توندې نیوکې کړې دي او په ټولنیزو رسنیو هم پراخ غبرګونونه راپارولي دي. هغه تېر ورځ په یو ویډیو پیغام کې چې تقریب اژانس خبري خپور کړی دی، زموږ په هیواد کې چې کله ترانه ویل کېږي موږ ورته ناست یو. ما د خپل هیواد د سرود سره سم عمل وکړ. ایران زموږ دوست هیواد دی. که خلک یې خفه سوي وي زه بخښنه غواړم. ایران زموږ دوست دی او موږ سره به دوست اوسیږي. د اسلامي امارت یووالي 30م نړیوال کنفرانس د پنجشنبې په ورځ په تهران کې د ایران د ولسمشر مسعود پزشکیان په ګډون ترسره شوی دی. د دغه کنفرانس په خپرو شوي تصویرونو کې لیدل کېږي چې د طالبانو دوه استازي د نورو ټولو ګډونوالو په خلاف د ایران ملي سرود د غږېدو په مهال ناست دي. تر دې 2 ورځې مخکې پېښور کې هم د طالبانو تر ادارې لاندې افغان سفارت په ورته ډول یوه غونډه کې د کوربه پاکستان د ملي سرود د غږېدو په مهال نه و درېدلی چې هغه هم پراخ غبرګونونه راپارولي وو. دا و د نن ورځې تازه او مهم خبرونه. سبا نیوز سبسکرایب کړئ او له نورو ملګرو سره یې هم شیر کړئ.